چې بیا پوره نه کړی شو ولې سحائل راغی لیکن نامرد نبی دلالت کی پری کتابت دا حدیث ضروری ہے. دا حدیث بعضو مشهور کړی دا په حدیث الخمیس سره دا رسول الله صلی الله علیه وسلم د زیارت ورځ وا د وفات نه لږ مخکې او په دغه ورځ باندې دا خط د دې با معاملہ پیش راغلی. امام بخاری اس کتاب الجہاد کی سلور سا یو کم دیش اور سلور سا یو کم سلویخ یا مغازی کی بمروڑی شپک سا اتدیرش کی اور دارن شپک سا اتدیرش کی بدبکر تروڑی مرزا کی بروڑی حالت د مرض کی خبر کول اتسو اشپک سلویخ کی آخر کی کتاب الاعتصام کی بیاراوڑ دے کراہیت الاختلاف کی جو اختلاف نے بکار آغا یوزر سنزن نبی کی براوڑی اگر چیزیں بدے حدیث الفاظ کی فرق شترے ماندہ حدیث یوزا حدیث دا عبداللہ بن عباس نے ذکر دیں لما اشتد بالنبی صلی اللہ علیہ وسلم وجعه کله چې سخت شو په نبی صلی الله علیه وسلم داغه بیماری ګورو سره روایتو کې یوم الخمیس رااله د زیارت ورځ لکه نبی صلی الله علیه وسلم وفات شو یوم الاثنين د وفات نه اصلو ورځې مخکې صحابہ کرام د نبی سلام تراجم شیری دوخ کی داغ بیماری ډیر سخته لیکن دوخ کې وہ فرمایل چې راوړی تاسو ماته به کتابن کتاب نه مراد څه دی هغه شی چې پای باندې لیکل کی د کتاب دا معنی ما یکتب علی ہم پا زمانہ کی کاغذ آمنو کا کاغذ ہو پلن گٹھا پلن ڈکیو یا سرمنوا ٹول توائی کتاب ہے سل روڑائی سے ضروری کم تاثل ہے خط نبی صلی اللہ علیہ وسلم جانتے نسبت کی دام جازی بھائی مانے زب ملاو کم تاثل لکھے دا سے خط بوری کم چلا تو ذلو باد ہو دا دین ورست بیان گمراہ کیے گئے داخلی دو وصیتی و کتاب ہر گلے چاہتا ہو فرمائل نو عمر رضوان ہوئے صحابہ کرام مرگر ہوتا کہ گورا نبی صلی اللہ علیہ وسلم بانے بیماری غالب شیرہ غلب الوجع مقصد اور پسیدار ہے بدا سی بیماری کی لیکل ویل وغیرہ دا حٹول مشقت کار دے تکلیف دے اور زمون سر اللہ کتاب شترے چمگے پورا دے مطلب داو چی لیکل تاجت نشتا دا خبر اوکڑا فختلفا صحابہ کرام دور کے مختلف شل چاہے روڑے کتاب پکار دے نبی سلم مطالبہ کی چاہے مروڑے نبی سلم تو تکلیف دے وہ کسر اللغت شور زیاد سے لغت مختلف خبری تاسو مفید طالبین کی ویری من کسر لغت کسر غلط ندا لغت مان شور زیاد نبی صلی اللہ علیہ وسلم خفش و یقوم عنی بس زمان پاس ہے انر مناسب زمان پخوا کی تنازع شور کول جگڑے کول نمبر صحابہ کرام چپ شورا پاسی دوسرے چرات لا
عبداللہ بن عباس پائے کہ ناس سدے شروت بتا الفاظ ہوئے کہ ان الرزیۃ کل الرزیہ یقیناً مصیبت کامل مصیبت هغه چې حائل شي په منځ رسول الله صلی الله علیه وسلم او په منځ کتاب داغه کی معنا مناسب دانا او بس یو مصیبت راغی قول عبداللہ بن عباس کے مقصد دا چې دا کتاب ضرور لیکل پکارو او دا شور شغب بس یو ناکاره مصیبت چې پای باندې دا اصل مقصد نمونږ محروم شو اول خدای اعتراض چې ولې عمر زلان هو یا نور مرګرو د دې معنا کولا نا خو ظاهري معنادار چې هغه یو ځر پیش کړي چې نبی سلام چونکی بیمار دی او سختی د بیډه زیاته دي کې ولې موږ ته تکلیف ورکو زیادہ حدیث دائے حدیث پشانت ہے پر اختلاف کی لیکن مخ کی تیرشوی جی نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل شابہ دو بنو قریظہ تب مازیگر منز رسوائے مخ کے منز نے کہا اور بائے صحابہ مخ کے منزو کے کہا اور بعض التورسو حدیث کی تیرشوی چی یو بلوانی نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا بد نہیں دیلی یو بظاہر دا حدیث عمل کرے بل پا مفہوم دا حدیث دام دائے قبیلے نے ظاہر دا حدیث خداو چی لیکلے کڑے مفہوم دا حدیث داو چی دا کتاب دوں ضروری نو اور بل جانب تا دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم تکلیف زیادہ اگرچہ بدی دوارو جانب کی اول جانب کو غرض ہے مویلو حالت ظاہر بنا عمل کو غرض اور ابل جانب ہم جائز دی میں اعتراض بدے کی کتاب اللہ حسبنا لفظ سر رام منکرین حدیث دیر گردا نہیں اگئی وہی قرآن پورا دے کر نو گورا حدیث دے عمر کے مرادی قرآن پورا دے نو پورا دامانا چاہ حدیث تاجت نشتا نہ دا مطلب دا حدیث اغسل دیر بعید دا عمر دا مطلب ہے دا عمر زلان ہونا دیر بیشمارا حدیث نقل دیا ولی را نقل کول دا دی درو ہوئی دل تماندار چی کتاب دا اللہ تعالی چی پائے کی دا دفع دا گمراہ ہے اور دا فتن دا پارا تفصیلات شترے اور دام تفصیل لے بکی جز نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا سنت اتباع کا ہے دا پورا ہے کنا پورا دامانے چی حدیث تاجت نشتا پورا دامانے چی بل خط لکلو تاجت نشتا اداولی دازه کې چې عمر زلان هو د نبی صلی الله علیه وسلم خاص صحابي دی د پوهې دي چې نبی صلی الله علیه وسلم چې کومه خبرې لیکي نه دا مخکې نه ویلي یا ظاهر دي لیکل تاجت نشتا شیعگان او خامخا اعتراض کوي هغه وی نبی صلی الله علیه وسلم اراده دا چې خط لیکي او یې کوي چې علی با په ما پسې رسو خلیفہ نو عمر پرې پوښ نه هغه شور جوړ نو بس خطر ډوپات شي جنګ جوړ شو نو وایي دا قول بالکل افتراء په صحابه کرام چې دی داوی چې عمر زلان هو ته پتا وا چې دا لیکي نو کوم ځای ویلي پرې کې تحقیقی جواب دار ہے چې دا حدیث ماته ورس برازي خاص کردہ حدیث رسو سلور سا یو کم دیش او دارنگ سلور سا نا سلویخ کی راضی نئے کی اور پسی ویلی ذکر الوصیت بثلاث نبی صلی اللہ علیہ وسلم دیدہ سی نہیں شڑلی بلکہ درو خبر وصیت ہوتا کو نگور ظاہر خبر دا شو چا خبری چکمی لیکلی ادرے وی کا ہر کجی لیکل نہ پادشوی ناغا زبانی ہوئے فرمائل یو خبردار چی اخرج المشرکین من جزیرۃ العرب
دا حدیث عمر زنان سے مخکې معلوم وکړه حدیث مخکې نه و. دریم دار اجیز الوفد بمثل ما كنت اجیزهم یو بادشاہ طرف نه تاسو ته وفد راشي ملمستیا ول خور کوي اکرام کوي لکه زی چکم. دریم حدیث بخاری کې وراشي چې راوی نه یې ده لیکن حدیث موطا کشتره موطا امام مالک چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایا لا تجعلوا قبری وثنا یعبد زموږ قبر نه بت مه جوړوئ چې عبادت ولا کوي قبر پرستانه را دوکو. نو مونږ وایو نبی صلی الله علیه وسلم چې کوم لیکل کوله دا درې خبرې لیکه هر کله چې وی نه لیکلې نو زبانی خو فرمایل او درې تایید دار کوم غوای چې نبی صلی الله علیه وسلم د شور د وجنا لیکل پرې خو دا نو خدا نبی صلی الله علیه وسلم پټون کې واهي شکر واه پټکړه او قران ویلو بلې ما انزل الیک تب ټول رسای ټول رسول دلیل شي په باندې چې خط کې لیکل ضروری نه حاصلدار اوت هر کله چې ضروری نبی صلی الله علیه وسلم زبانی فرمایل اگر چې موږ خط چې لیکل نه غربا هر کله چې ونری کلی شو ناغه اختلاف اجتهادي دی په دې کې بد ویل په جانب باندې نشته. حدیث بل نور زونو کې راځي بس دغه تحقیق وي. ها باب العلم والعزة باللیل چونکہ مقصد بابو کی علم رسول دی نشر اشاعت دا یو ذریعہ دا چې د لیکل کوي اوس بل ذریعہ خی چې که مثلا دروازې نه یوزګار د شپې فرصت راشي نو د شپې هم واعظ علم رسول چې دا پکار دی. نو علم مانس بیان د علم نو دارنګي واعظ کول د شپې معنی کله کله چې ضرورت راغی دا دعوت ته د شپې ورځ یو شان دی. نو علیہ السلام دا سوي چې ما د شپې او د ورځې دا رسول دی. حدیث روڑی اول صدقات سفیان بن عیینہ کیا روایت کی معمر عن الزہری عن ہند عن ام سلمہ یا تحویل سند دے نور درایان دی خدا معمر بن عاطف دے عمرو دے یحیی بن سعید نا سفیان بن عیینہ اغم روایت کی اور دیم د زہری نے کی داتواڑا بدی رستنی روایت کے یعنی مراتب نے ویلے دس مجهول نه ده مخکې حدیث کې تیر مخکې روایت کې تیر شجان هندن اخذ سو کو هغه ته هندای روایت کړي د مسلمه رضی الله عنها نه مسلمه د نبی صلی الله علیه وسلم بیبی دا دغه شپه نبی صلی الله علیه وسلم آئے کرو دو دیویلو بیدار سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یو شپه ناگاہا بل روایت کړي فزعن روچت سے بدا سے حال چلوے ہیبت پہ وی ویل چې سبحان الله د عظمت دما بعد د پار راضی چې ما ذا انزل الليله من الفتن څومره ډیر دي هغه چې خبر را کړی شو نن شپه ماته د فتنو مبارکي انزلنا مراد التدار دانش فتنه نازل شوی انزال ته خبر را رسیدل ته بالوحی ماته الله تعالی خبر راک چې د مدینه کې استاد دارنګ استاد امت کې ته قیامت پورې به قسمه قسم فتنه راځي فتنایت وی انسان د دین ناړي او تکالیف او مصائب وي دویم وما ذا فتح من الخزائن سبحان الله سمر ډیر دي ها
خبر را کړی شمات ته د کلاویدلو د خزانو د کافرانو دلته اخبار مراد دی خزانه کلاو کړی شي معنی مالا خبر را کړی شي چې ستا امت ته الله تعالی خزائن د کسرا او د قیصر را پرانځي او ډیر مالدار بشي تاسو اور د دوه مابین کې مناسبت دا چې د امت کې با فتنه ډیری شي ولې پرې کې مال ډیر شي مالداری برای شي خزانو مالکان بشي خار کله چې فتنه را رواني د دې مقابله وسبن پکار ایقظوا صواحب الحجر دا کې نبی صلی الله علیه وسلم ته او کې دي شي مسلمان سره دا وخت نورم په دې کور کې وی فرمایل ورشه بیدار کې زما ټولي بی بیان چې په مختلفو حجرو کې ودی دا نبی صلی الله علیه وسلم د هاري بیوی لپاره جدا کور وکا حجرتونه مکان ته وی چې راین دیوال چاپی رہی اوس وړي وړي کوارټر وي اوس ته کوارټر وي ایت حجرات ہوئی د ازواج د نبی صلی الله علیه وسلم ورشه ایرا بیدار کې ټوله سره را بیدار کې دې پارا چې الله تعجزو کی عبادت کی تهجد کی داولی فرب کاسیتن فی دنیا عاریتن عاریتن فی الاخرہ ترغیب دے کوشش دا عمل د زنانو ته کاسیہ ہوئے لکھی جامعہ غستون کے اور عاریتن ہوئے لکھی رائے مقابل بربرنا ډیر کرتی او زنانه بھائی چې ډیر جامع غستی په دنیا کې او دا به بربندې په آخرت کې بیا څنګه جامع د دنیا یو معنا خدا را زنانه یو ډیر شي کپڑے ځان لا یو زنانه یو کور کې سلو 50 جوړې ځان له جوړې کړي کله یو غوندي کله بلا لیکن آخرت د پاره سے کوشش نہیں کړي بربند وی په آخرت کې د بربندې بیا یو ماندار چې او حقیقتا به بربند نه ولی دغه جهنم کې پرته ای کا ایادار کاسیتن فی دنیا आवाज جامع نعمتونو د الله کې وپټي او چون کې راي شکر نه ادا کړي بربند ایمان عمل به نه په آخرت کې عمل نه بخالي دې زنانو له ضرور پکار دي چې دې جهد فی العمل کی وګوره حدیث مقصد خدا شي چې نبی سم د شپې د आवाज بیان کړ او بیا داسې आवाज چې مونږ ته الله را ورسو دا حدیث بیا د رسو کتاب تهجد کې وایي ځکه نبی سره مطلب دا و چې دا بیان تهجد د پاره پاس وای یو سلیو 50 کی دارنګه 809 شپېته کې لباس کی وروړي ادب کی وروړي 913 کې فتن کی بیا وروړي یو ذرات صریح کې دا نبی سلام ما فتح من الخزائن و ما انزل من الفتن دا ټول پیشنګوي کړی اب پیشنګوي بالکل رښتینه خطرې دا علامات نبوت کې مرادي وای باو سمر بالعلم کې دفع سوال کی جمع کې تیر شه علم आवाज د شپې سوال دې د شپې د ماسختن نرسو خو د خبر نه منع کړی شي چې نه رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې نوم قبل العشاء ان السمر بعد العشاء دې باب کې راي جواب کوي چې ټیک د سمر خو منع ده لیکن په علم سره سمر جائز ده سمر یا خبر چې ماسختن باندې نرسو غلط کوي اکثر خواهی کې استعمالی کی چې غلطی خبری گپ شپ شورتا ہوئی کسی
هغه نه منع شوی د علم او د دین د خبرونه منع نه شي. دا به بیا کتاب صلات اخر کې ډیر بابونه راوړي چې سمر د میلمه سره جایز دی، سمر د خپل اهل سره جایز دی، او سمر په علم دینی خبر باندې دا جایز دی. دا حدیث نه مستثنا دی. حدیث سے بیا ابن شہاب سر سالم اور ابو بکر بن سلیمان بن ابی حسمہ نے روایت کی سوئی چا عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما یو ظلی منتمونز کا نماز خطن اغویلی منز منتو کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز خطن فی آخر حیاتی دا جن پدی رستنو اوقاتو کی وقت پس ظروفات سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ذکر آراوی ہوئی معلومی چدا دا آخری حیات سلامی چو گرزو فرض مانز پسی ضرور رت ورزی تو مستثنیات ہوئی. اگر جلوس وغیرہ حدیث روڑی بار بار سیدھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عادت دا کیا صلی اللہ اقبل علینا بیوجی کل چی فرض منز ویو کن منہ تبراو گرزید اکثر را گرزیدل سو مانے پر ناس تھے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہر فرض مانز پسی را گرزیدل ہے اور ناس تھے نو کل کل ادریدل ہے کل اس زوی خبر کئی غیل ادرید ادا دلیل لے بڑے بانی چپ فرض منزون پسی سنت کول متصل دا زوی نہیں مینس کے ذکر و اذکار ہمشتان مینس کے ادعیہ ہمشتان مینس کے کد دین سے خبر سو کئی دا ہمشتا فرض منزوشی سنت لانی شی اطاف کے دین خبر کئی وہ فرمائے لا رہا ہے تکو دیکھیے مانا استفامی مقصد نہیں دیکھیے اخبار تنبیہ مقصد عزت تاسل خبر در کوم پبار دشپیس تاسو کی حاضی ہی چدار دلی پبارک عزت تاس تو جو اعلام ہو اخبار در کوم سنگا خبر دے فإن راس سمیت سنت منہا بے شکا پسر دسلو کالو چشمار کے دنن شپینا اور سر نہ مراد آخری سر ہے سر پتہ سے مقامات کے اول تم ہوئی آخر تم ہوئی مانا دنن شپینا حساب کے نیچے سل کال پورے شی دا آخری سر شکا تر دغ پوری با باقی پاتے نشی جوندے دا غچانا چاپ شاد ازمک آباد دی احدن اسوک مگر مقصد خود حدیث نبی سلم دا وعظو چی زماز استاسو امتون چری دا زما امت چرے ددی عمرون گورے کم کم دی نن سوک پیداری چا لس کال چا شل کال شی چا دیر شی ولیکن دا صدی چی کلا ختمی ندی بمڑ شی ٹول دلی شو بلے چی عمر زمانگا کم دے گا بلواد کی رئیس زمان امت امون اکثر دشپیتو کالو اور یاتیاو کالو پوری بعضی شرط تجزیہ تجاوزو کی حدیث الفاظ داشو چنن پشاد ازمکا چکم آباد دی دنن شپینا نہ وہ وفات کی ترے چسل کال پورے کی نہیں ہو وہ پاتے نہیں بل صدی بشوروش دے حدیث کے بیان شیخ الاسلام ابن تیمیہ بلکہ دارنگے ابن کثیر پال بدایہ و نہایہ کی نور علیہ المدہ استدلال کرے کہ بالفرض کا خضر علیہ السلام جندے کہ بعد متصرف ہوئی گا کہ بالفرض دا غرص پوری جوندے نوم دا حدیث دلالت کی دا پا مرگوان دے کہ ہم مرشے دے ظاہر لرسی ہوئی نہیں عیسیٰ علیہ السلام تے مستثنا دے چکا خبر آسمانون کے گا آج تک صوفیاء حضان نپارا بلد درو جوڑ گی بے دلیل خبریں اذا حدیث سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعوت کی
خضر چې ودی په ځمکنو دی په دریابونو کې استا پلار سره چې دا خبره کا دروغ وای په دریابونو کې اوس دریابونو کې څه کول نه لاول خواج وندې نو دی خبره کوي بل فرض نو دا حدیث دلالت کی دا په وفات باندې دا आवाज د نبی صلی الله علیه وسلم د علم خبره ده دا نبی صلی الله علیه وسلم ماسوده باندې نه رسول کړه کنه دې ته سمر وای خدا د دین خبره ده بل حدیثم د سره متعلق چې د شپې دا هم ماسوده مانځه په متصل شي وې د شپې بل وخت کې هم نبی صلی الله علیه وسلم سره دین خبرې کړي او د اعتمادي رسو ابواب کې ورایشي سمر الاهل وای بال بچ سره د علم خبرې کول دا حدیث ابن عباس مشهور دی چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم کرا د خپل ترور کرا یو شپه کړی یا نور شپې کړی د نبی صلی الله علیه وسلم د مانزه د معلومولو لپاره ځکه عبد الله بن عباس وی زما شپه په کور زما سی زما کې خاله لکی خور د مور اداینم میمونہ بنت الحارث ام المؤمنین رضی اللہ عنہا زوجۃ نبی صلی اللہ علیہ وسلم او نبی صلی اللہ علیہ وسلم داغی کر پدغه شپه کې نبی صلی الله علیه وسلم شپې په بیان تقسیم کړی کا فی لیلتها پدغه شپه دی هغه کړو عبد الله بن عباس هم هغه کړو دغه چې کشر الک دی ولیکن وہ خيار دی ته دې پارال تشکیل تله چې زه د شپې عمل د نبی صلی الله علیه وسلم معلوم کوم منذ کا نبی صلی اللہ علیہ وسلم ماسوتن په جمعات کې او مسجد نبوي کې شو بیا را خپل دا منزل ته چې کورو د میمونه رضی الله عنها نو مونږ کو سلور رکاتا اور روایت کې اکثر دادا چې سلور رکعات په سنن نوافل کې کم ذراغلی نو مراد ته تسلیمتین په دو سلام سره دو رکعات یو ځل کړم بیا دو رکعات بیا وکړل دا دو رکعات کول خو سنت مستمره دی ایت سنت مؤکده وای او کله کله نبی صلی الله علیه وسلم دو زیاتی کړي سلور رکعات سنت شول نو ثم نام بس بیا ودش وإذا سیودش ثم قام بیا سو وقت پس بیا را بیدار شي هر کله چې را بیدار شي نو ثم قال بیا او فرمایل خپل بیبی ته وسای سره خبره کوي نام الغلیم او قال کلمه تشبهها دا وړو کې د شی شک دراوی دی چې غلیم ویلی یا بل څه کلمه دې سره مشابه دې ته شک دراوی وي غلام تصغیر د غلام او تصغیر اکثر به کې شفقت د پاره وړو کې بچي او ته خلک وي وړو کې اگر چې دا وخت کې نوجوان تاسو کو جای دی د شی بار صورت داغی نو خبر دیم نو خبر چلے د شی او کنه بیا نبی صلی الله علیه وسلم را پاسې د خپل بسترینه وګورئ کې تقدیر عبارت ته نورو احادیثو طویلو کې د مسواک راواغس د بالغ تلان نه ډیر مبالغه وکړه په مسواک کې اسمان ته وکتل آخری لساعتون سورت آل عمران ہوئی ان فی خلق السماوات والارض الاخری بیا مشکیزہ ایزان دا داغے نہیں او دسو کو بیا مانزه ته ودرید هغه چې دا کار کوم فقمت عن يساري دغه تقدیر دن زم را پاسیدم ما چلو کو بیا مې سوزان نه یو قیاس کو کله سره قیاس کی چې نس سره نه کیږي دا پابندی به نشته چې او مسله مخ تراله نس سره نشته نو قیاس وکړه ورسره بیا تلګه
دا خیال کو چې نبی سلام خو غور دې نه دی بخي طرف ته زبردست طرف ته ودرېږم زودرېدم دا ګس طرف ته لیکن فجعلنی عن یمینه نبی سلام ذرا بدل کم خي طرف ته بلوات کوي زیره غوګونی نو الله سیدا سکو او دا شات تر او ګرځولم چې دی خو ودرېږم ادا ورسو با امامت کی راشي یو امام یو مقتدی نو دیو امام سره محاذی ودری فی طرف تا نمونځو ک نبی سم یو 15 رکعاتا ندل تم دا معنا 2 رکعات او کړه به 2 رکعات او کړه به یو رکعات پس سائن ثم صلى رکعتين لیکن تقدیر عبارت تے یا سبارو خود بلال زنان ہو اذان کو ہر گلے جو اذان کو نبی سلام صلی اللہ علیہ رکعتین 2 رکعات سنت اکڑل دا سنت تی سوا ثم نام دیکھ مانا دے استجاب یا نبی سم ڈڑو لگولا خیر ڈڑا سکتا آغا عدد داو چی کلب قیام اللیل پسی او کلب 2 رکعات سنت سبا پسی بر ڈڑ لگولا خے دا سنت دی لکام بشر چکی اے تو غتی تم یا خطی تم ہوئی یا نبی سے منزل راوت اور دا حدیث امام بخاری بڑے ضیا روڑی دے نرس و اتیا صفحہ کے نرسو 50 صفحہ کے بیا 1.5 صفحہ کے اٹول باب رجوع کے کیا بازان کی روڑی وہ نوی کے کیا زان کی درے کر تراوڑے وہ نوی کے بیا پسلم صفحہ آزان کی روڑی یو سلیو کی مروڑی اذان کی یو سلطلس کی مروڑی بازان کی ویتر کی بیا راوڑے یو سل 5 درش کی تہجد کی راوڑے یو سل 9 بنزوس کی تفسیر سورہ ال عمران کی راوڑے اشپک 50 کی اور اشپک 150 کی اشپک 150 کی بیا سلور کرتے راوڑے لباس کی مراوڑے اس 800 یا کی ادب کی راوڑے 548 کی دعواتوں کی راوڑے 900 سلور دیش کی آخر کی کتاب التوحید کی راوڑے یول السوالس کی گوربری مختلف ذہنوں کی شکل روالے دے حدیث کی یہ اختلاف دے الوی اختلاف اصل کی برکاتوں کے کہ پر ایک آخری روایت دار کہ نبی سلم 2 رکعات اوکڑ بے دعا اکڑ 6 مرات شپک کا رہتا دائنا خود سرکار دو جوڑ سکا وہی بیا اور پسی ہوئی تر اکڑ حدی دیکھی ہوئی چنا 5 رکعات اکڑ دیکھیے قوندان چراٹولا واقع ہو جوارا اور پادادو کی ذکر دا عقل نفی اکثر نہ کئی دا قانون دے عدد لگ ذکر کی نظام مطلب جڑیر نشتا اعتبار باغ عادت تی چکم آخری دینا زیاد ثابتی کہ نبی سم پائش پر دیال سرکات کڑی ادا 2 رکعات سنت ہوئے جدا دی اسو کی حمل کی پتعدد دواقع ہے واللہ عالم تے حدیث کے سوال داری چاہیے کہ واز دشپے دا سمر دشپے سمر بالعلم کم ٹکی کی ثابت تے شاعری بس دا ٹکرے چ نام الغلیم الکو دشیر نکور بدا سے لگ ٹکی بانے پدے کی سمر بالعلم کم دے کے نہ ابن حجر وئی اصل کی دا حدیث مویل ډیر زینو کی راغله
दे के बाद रिवायत की शता چې نبی صلی الله علیه وسلم سے د شپې نو څه خبرې وکړې د خپل اهل سره خبر مراد دلته حدیث مراد ده نو خبرې د نبی خدای علم خبرې کړه د شپې د علم خبرې د خپل اهل سره کړې ادم په کې ویلي چې نام الغلیم حفظ دے مقام کی ویل کی مقابل نسیان نمک کے اباب کی وہ ترغیب علم ذکر کے چر علم نشر پکار دے پار طریقہ اسی نشر دے علم علائے کے دیشی سڑے علم کو یاد کی گا سبقو یہ درسو یا غیر کی اندے بسو رسی خلق دا باب کی ترغیب دے پہ یادولو دے علم الکتاب و سننا جدا یادول پکاری پہ یاد سڑے ہوئی حدیث کی ذکر کی حدیث دابو ہو رہے ضلع اول حدیث ابی ہریرہ شقال الناس یقولون اکثر ابو ہریرہ خلق چې وی په طریقه د اعتراض باندې چې ډیرواله کړي ابو هريره په حدیث راوړلو کې سمانه دی په ما باندې اعتراض کوي او بعض روایت تفصیلیو کې راځي چې دا سلور کالو صحابي سلور کالو صرف او ګوره دومره زیات حدیث د نبی صلی الله علیه وسلم نقل کړ اگر چاہیے تصریح پہ اعتراض نہ کرو لیکن الفاظ خدا ہو کہ معلومی چدا ہو دو پاکستان نے جو کڑی کر اس منکرین حدیث دا اعتراض کری اس کئی دا اور دا حدیث دا اکثرا دا رسو بدے پا حدیث کی روڑی چلے خلق اعتراض کو جما بال المہاجرین والانصار لا يحدثون عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سوجر د مهاجرین انصار او شهید رسول الله صلی الله علیه وسلم نه دومره حدیث نه نقل کړي او ابو هريره چې سلور کالو د بس ډېر نقل کړي دغه اعتراض سل کتاب البیوع کې 200 کی ذکر ده مزارات کې 318 کی ذکر ده مناقب کی ذکر ده 344 کی چار سنے حدیث راضی اور یوزر دونوی کے آئے ذکر کرے دبان اصل حاصلداری سے درے اعتراض ہو یہ اعتراض داری سے دیر سلور کال ہو دینا دم زیادہ حادی سے دسرنگ وارد دوے میں اعتراض دار ہے چې هر یو حدیث دی ولې بیان نه پکار خدای چې سړی سب بیانې او سړی نه بیان نه کړ درې مې اعتراض دار چې ولې دنه یری ولې نه انسان نه خو خامخا ير شي کنه دنه ولې نه یری درې اعتراض اصل کې بدوانه کول نو دار یو دی جدا جدا جواب ورکړي ولولا آیتان فی کتاب الله ما حدثت حدیثا دا جواب دے ددی خبری چې ہر حدیث تول بیان ہے دا اعتراض جدا جدا کہ ہم دا جواب دے ہر حدیث تول بیان ہے وہی کرنے اور دعایتوں نے چې اللہ پر کتاب کی دی مرادنا اغا آیتوں نے چھپائے کی زجر و تخفیف دے پر کتمان کدانے ماں با اس حدیث تا اس طرح بیان ہو گئے حاکم آیتوں نے دی ان الذین یکتمون ما انزلنا من البینات والہدی دا آیت دے بیا اور پسید دویم آیت الذین تابوا زجر اصل کی داولنی حدیث کے رہے مانس ددی آیت نزی اریگم نزک از حدیثوں بیان دیکھ دا فائدہ معلوم شوا
چې دا آیتونه اگر چې نازل دي په بعض یهودیانو کې، لیکن الحکم عام، حکم عام دے حتیٰ کہ بل فیدب کی داش ہوا کہ مانزنا من البینات کی ظاہری آیتون دا اللہ لگا تورات انجیل و قرآن شن والہدا کی سنت تے اشارہ دلتا خود حدیث و مسئلہ کر حدیث نو صحابہ کرامو الہدا کی حدیث داخلہ ہو دیو جنا حدیث کے اتمان نہ کہو اور زابر خبر جواب کی چیزیں لگ وقت کی را دومرا حدیث سرنگ از دکڑ جواب کی نہ اخواننا من المہاجرین زمگرون مہاجرین چی کان یشغل مصطفق بالاسواق مشغولو باغی لرا عقدون پا بازارون کے بیو تجارتون صفق جمع صفقتونی سبقہ عقد توئی مراتب شرارہ مہاجرین خزاڑ تاجران اور زمگرون انصار شری مشغولہ وغیل عمل فی اموال عمل مراد زمینداری مالونوں کے معنی پزمکوں کے اور پساروں کے زمیندار خلق دی بڑی مشغول چاہ دکانی اور چاہ پٹئی اور چاہ کٹئی کرنا غریب خود میں نہیں روزگار کا ہر چیز تعلیب سے بھی قابو ہو رہا ہوتا کہ نہیں کٹے اور نہیں پٹئی وہ نبا ہریرہ کان یلزم اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بشب بد نہیں ان ابا ہریرہ مراد دے یقیناً زان غائب کا ابو ہریرہ سے اخوان خط پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پورے بس متلبس با صرف پو ڈکوالی د خیٹ سرا سمانا نور سکار ہے نا چور غزان مال گٹم بس کچھ خیٹ او سری کی شب نا موڑوالے نا غریبان تا موڑوالے نا ملائے مانا زخو تعلیب و مسجد تا ڈوڑا بے نوڑا ملوشو ملوبشوا کنی اشپار رضبا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سر ناستم و یحضروا ما لا یحضرون یحفظوا ما لا یحفظون حاضر بو ابو ہریرہ پاک وقت کی چدا نور بنو حاضر یا تو بدا حدیث آغا چاہی نبی یاد کری کنا دا ٹھیک دے اسڑے بالکل زانے وقف کرے علم تا او بل چرے روزگار نہ رہے نہ دا کم چ روزگار نہیں دا کم بخت دے بل تو تولد ما لوی عالم شعر کے دبانے والے تے اعتراض کے تو روزگار نہ دے روزگار دے گا تا مطالعہ نہ دکڑے دکڑے کا دادا دوے میں خبری جواب کہ اور پسی حدیث کے درے میں خبری جواب کی اسنگا حدیث ابی ہریرہ ضلع دام نے یو ظلما یا رسول اللہ انی اسمع منک حدیثا کثیرا صاف زغستان ډیر حدیث اورم او یہ روم معنی یہ روم باز داغه دا بسی چل کی خواہ دلتے معجزانہ نسخہ استعمالی نا معجزانہ رات ابسط رداک فوسطو تفصیلی روایت کی راضی چدا مجلس علمی زما شورو دے سوکشتا چی دے وقت خپل صادر مخ کیوں غڑے وی خوپا اور ما سر و صادر نامی او غڑا صادر دے غڑا ما چی او غڑا مجلسی چی کلا ختم کون بے دولاسا لپ ڈککڑا اور پائے کی رسی واچولا دا گرو معقولی سیزو نہیں لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ محسوس کری کر تو بھائی چی علم چلتے گوڑی کی بروت تیرا وایا غست دے کے واچولتی بے اللہ پیتے واچولا ثم قال زمہ بے ماتے دا صادر دا سینے سر جوخ کا زمان تو مار سینے سر جوخ کا سینہ کے حضرئی فما نسیت شیئن بعد تدی نرس مان سشے نہیں ارشے ددرے میں خبریں ددرے میں اعتراض جواب نہ شکا ددی رسنی حدیث دپارہ بل سند کی حدثنا ابن ابی فدیک بہذا حدیثنا حدیث اور بائے کتاب سے جو غرف بیدی فی یو اللہ سر اچوں وائی چو پسادر کی غردار چ دوڑ لاسونو سراغی تو غرف ہوئی
قدریم حدیث کی دام ذکر کئی چې ابو هريره یوازې زما دا حدیث نه چې کوم ماته اوس بیان کړل نور مشتره کامل توین تاسو به تعجب وکړئ نور خو ما نه دی ویلي څنګه اسماعیل ابن ابي زام سید مقبری نبی هريره دې ما یاد کړی د رسول الله صلی الله علیه وسلم دوه قسمه علمونه وعین لوخ توي کنه لوخي دا تشبیه لکه څنګه چې په لوخ کې پخکړه وغیرہ چولی محفوظ دارنګ پر زړه کې دوه قسمه علمونه الله ما ته خوذلی رسول الله صلی الله علیه وسلم یاد کړی او یو قسم دی فبسستوها هما عام بیان کړی عام هر چاته می پار مجلس کې بیان کړی اصلي هغه متعلق دي پر عام احکام پورې ہر چابل قسم نے فلو بسسو کزے عام بیان کم پری بکڑے شی زمادہ مارا ہے امام بخاری بالعم ستئی غٹ ہمارا چھپائے کے خوراک تن نباز دی گورا بس جدا دے اور نفس تعلیم جدا دے دا دلیل پر یہ نہ چھ باز علمونه د پټکړي نہ پټکړي نه دي خو عام نه دي بیان کړي بلکې خاص بیان کړي د هغه عام ذکر مانو دا برسور راضي چې باز علمونه داسي چې رچا استعداد سره مطابق نه عام مو بیان وکړه اگر چې مقام کې عام محدثین لیکي چې مراد د دین بعض احادیثو چې هغه عمراء او مبارکیو اعوذ باللہ من راس ستین و امارت سبیان دا حدیث چې پنای غړم په الله سره د سر د شپېتو کال نه شکلا کشران خلق با امیران شي اشاره به یزید وغیرہ تا ادب دعا کوي چې الله ما د دې فتن مخ کې مړ کې د واقعنا ابو هريره رضی الله عنه بیا مخ کې وفات شه دا څه قسم احادیث چې پای کې د عمراو خلافی ټیک دا حدیث د بیان کړي لیکن بس سره هر چاته نه بیان کړي ولې ذکر کې معنی د فتنې پر تا نو بعض روایت داسی یا بعض مسائل چې د فتن د دفع لپاره هغه سړی عام نه بیانې بلکې خاص بیانې دا نه چې پټي بیان او خاص کې بیان